په مخ شه زه خو خان ته دعوت ورکوم چې راځي خپل خیرات ویزارو کی زه تاسو ته ډېر شکر گزار یم چې یو ځل بیا ما ته خدای پنځه کاله واده دا مو کرا کرا ما چې کومه ته شکر الحمد پر مال می دی پلاسې می دی میلار می دی خدا تاسو خارانو غریبانو پر دا لیو ته مونږ چې دغه میډیا والے ته دا خواسته چې دا لیو ته غریب عوام مو شو رہی دا وچ وچ کا پری ماشاءالله دی دا چې ښکاری چې دغه نو الیکشن تیز سروت اتی دی دی چکړي دا وې ته ان شاء الله کا ځکه بیا خپل دو ذرا یو نیم لک باثرومال دا خوار غریبان دن بران چې یار خو ته غره عوام ناستی خان دن بران چې دا خوار غریبان وزي بیا په کولاله وښ بیا دی خپل غلو پاره لا لاس ماتي لا شماتي دا ته یو خان نشته دا چې غریب کو ته پلاس جوړ کی یا چیرې په غریب تړي جوړ وخوي په دې غریب اور باندې سمې تا ورسي تور وسکټ سپیل کاټنه په غاړې پالک بیل پوهېږي بیا چې دا غریب چپلا چې ټوب نو کړي پر ورشي بیا دا چې اوسره ملاويږي لکه د پاکستان د پلا چاګيري سیا وا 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 ان شاء الله ما ته پد د جتا د خلالو ار صاحب اصلي د سرمنه مو چکی مه پات دي ان شاء الله دا به زما مطلب ته نه باز په هر خو غریب خلکا دا انتخاب نشال مولای شکل مولای ان شاء الله سره ولار دا چي سګلا ان شاء الله که به بیره لا که زپ کلی نه و د تاش پیر ادا زو راځي او جره 24 جنټ اخلاص سي سي غریب چړي پاره ان شاء الله کال چې چګوټي نو خلوي ویني سبا به غو ان شاء الله چګوټي هم نه خوري خدا به خام خام ولې باندې و ټو ايو ا کوم نو وایو بیا غریبان یو غریبان شو خدای به داسه تباګه چې تبا یو ان شاء الله چې د کوم خانان تاسو پاس دي کنه یو خان راغلایو یو غریب مړو غریب مړو غریب نو مړ زال تنا زدا راغو ته یو دعا به وغواړو پنځه کاله وتلي یو دعا به وغواړو بلانکه پټه هسه سړی اور والو ته ووت وته مولا دې تبا کا سړا نو خدا مړه وا دمره پته لې ته پنځه کاله بعد راشي بیا وای شو عام خدمت کو پنځه کاله چیرې به خاله چیرې به تا نه پته کو دا وبو په ځای مې مینه د ژلو ورکړې چې موسم د وټو راغې خان ته دې ورک ولې دا به مړی چلی دا خان به تا ته راشي پټوګان به باسي دا سټوډیو دا دا فوټوګرافي دا که دلته مار نه کېږي دا خو د عوام خدمت نه ده چې ته راشي په جنازې چې پټي وباسې ورته خوار غریب ته د کفن دفن پیسې ورکه سکات پیسې ورکه غوا پیسې ورکه چې دا غریبان یې وکړي اچرنګه چې دو غوړ غوړ خوراکونه کوي هلته بیا دوی روغ غوړي ان شاء الله او ټوټه مرغه تابع خوښنه مولای له کو خطا ان شاء الله ټول د مولای ته ورکی ټول ګره ولیا ګره مولای ته ان شاء الله ډیر غریبان ویل چې جامنا ګره خل خو اج به هر موسم د مست چر غلی دی خو زه په دې په چمخ شه خانه نو مخارش اخستای دا نه به چر راغله د مولای نشان مولای چر ان شاء الله دا ور وکوي به ورکو ازو زه خپل د ګری په دې شي ختمو په دې شي یو دا د شګم پروګرام چلای دا په دې چې د پان خان دا پروګرام ان شاء الله ټول خاطر د کړه دا وسره نه آسیا په لپی دا ولا خان چې پانی دا چمره دا وا مو سیلاب تاسو ویني چور نظر لګي درې ګټه وسله چې لور کړه چې نو نه باندې خان روډو نه ډاکس نه دی خان از خو ما تقریر ختم کاوه نو را خو پروژه ونه جای نه سې چې ته ما ګل زه په لا وای دا چې سیلاب بتلې سمندر کوندې چاپی وای پوسټې دوست په نګاله ودرې لازم نه چې پاست نو خدمت ته ا دغه لزنه ته په کوزا پاته ا زه دا له غوړ چې ته کوزا پاته په دې شیر ځ خپل بیان ختم کو سر دې دړې یا کل چوندې نه لره اے شغت خرشات لکې نه لره